کړی دي نه داسې بیا هغې مونږه د هغې مقابله ونه کړله چې څومره طاقتونه تاسو به د هغې چې څومره راغلی وایي زموږ سره داسې جهازونه دي چې په ځمکه باندې په انچه انچه کې به د هغې نه یو شی خطا کېږي نه څومره لویې دعوې کولې خو الله پاک داسې فیصله وکړله چې دغه مسلمانان دا چې تاسو ورته غریبانان وایي او دعوې کوي چې وسلې ورسره نشته دی لږ دی الله پاک په هغه لږو باندې په هغه کمزورو باندې هغې ته داسې هغې لوی لوی دعوو والا ته شکست ورکو دغه مسلمان تر قیامت ته پورې الله پاک ساتي د هغې د مقابلې دپاره او دې کې عبرت دی د نورو دپاره که سمیږي نه نوم په دغه مسلمان باندې سمومه چې دا تاسو کومې دعوې کوئ چې ډېر یو زورور یو وسلې دي را سره نو د الله په مقابله کې داسې دي دا خو صفر دي هر څه د الله پاک د طاقت وړاندې دا هر څه بیا صفر دي نو چې د موږ د خپل رب په ذات باندې یقین وي او د الله جل شانه د ذات سره د موږ تعلق وي لکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام زندگی موږ باندې چې څنګه لکه څنګه حالات راځي نه الله فرمایي وما آتاکم الرسول فخذوه چې کوم تاسو ته محمد رسول الله درکې کوم زندگی ته وي دا مضبوط ونیسئ وما نهاکم عنه فانتهوا او چې د څه نه مو منع کړي د هغې نه منع شئ دا الحمدلله د علماء کرامو سره موږ خپل ځان د الله په دین باندې پوه کړو هغه په زندګۍ کې راولو د الله د دین لپاره قربانۍ کوو که د مال په ذریعه باندې وي که د اولاد په ذریعه باندې وي الله جل شانه فیصله کوونکی هغه د الله ذات دی چې موږ سره څه دی الله فرمایي وانتم الفقراء تاسو خو ټول فقیران یې خو چې دا موږ سره څه دی که الحمدلله چې په کوم شکل کې موږ ته الله پاک راکړی دی که هغه زموږ د خپل بدن دی که د مال په شکل باندې دی که د پوهې په شکل باندې دی که موږ نارینه دي که زنانه دي زموږ اولاد دا موږ مدرسو ته کو د الله دین پې زده کو چې زموږ الحمدلله که هغه مسلمان دی چې په جماعت کې دی چې د جماعت زندگی زده کړي که دی په دکان کې دی چې د محمد رسول الله زندگی په دغه دکان کې اختیار کړي که دی د وزارت په کرسۍ باندې ناست دی چې دغه د وزارت دغه کرسۍ باندې دی د محمد رسول الله هغې دین خدمت وکړي دی به که دی په دکان کې دی که دی د محمد رسول الله په زندګۍ باندې په هغه نقش قدم باندې روانې دغه دکان به د ده دپاره د جنت د تلو سبب ګرځي که دی په جماعت کې دی دغه د جماعت زندګي به د دپاره د جنت د تلو سبب ګرځي د الله پاک د رضا سبب به ګرځي که دی د وزارت په کرسۍ باندې ناست دی د صدارت په کرسۍ باندې ناست دی که دا د محمد رسول الله په طریقه باندې وه دغه کرسۍ به د ده دپاره د جنت د تلو سبب ګرځي دا به د مسلمان د یووالي لپاره دا د په الله پاک بیا د محمد رسول الله په لاس مبارک باندې د قیامت پر ورځ باندې بیا انعام ورکوي داسې فضل نه دی چې دغه غیرو نن هغې څومره چې د علماو د دې کرسۍ سره یا د دې د وزارت سره د دې څه کار دی خو د په جماعت کې کښېني یا د په مدرسه کې کښېني نو علما الله پاک په هر یو میدان کې ساتي که هغه د سیاست او که نور د مقصد دا غیر څومره چې دي هغې دا زمونږ دین هغې په دې مسلمان باندې ګډوډ کوي که دا څومره زمونږ الحمدلله که مدارس دې کې دا ښیي چې زمونږ د جماعت زندگی او زمونږ د عدالت څومره هغه زندګۍ که هغه کرسۍ ده که هغه بل یو میدان دی چې په هغې کې موږ اول د محمد رسول الله هغه زندګي کوي د الله امداد به راسره که دغه وزرا دي که هغه د صدارت کرسۍ دي هغه څومره چې هغې باندې په هغې د هغې په هغه که په هغې کې د محمد رسول الله زندګي وه هغه د هغې هغه کرسۍ او د هغې هغه عدالتونه هغه به د هغې دپاره سبا له د الله جل شانه په دربار کې په هغې باندې به هغه خپل مجلسونه هغه په هغې باندې ګواهي ورکوي چې ربه د هغه خلکو چې دي د محمد رسول الله هغه زندګي دنیا ته ورښودله دا هغې دپاره به د خوشحالۍ ذریعه ګرځي او په هغې باندې به شکر وباسي او الله دې نه کړي که دا د غیرو په طریقه باندې که هغه د جماعت زندگی که د دکان زندگی که د کاروبار زندگی که دغه د وزارت د صدارت دغه مجلسونه که هغه د محمد رسول الله د زندګۍ نه علاوه وي هغې به د هغې باندې به بیا جاړي ستومانه به یې پې هغه وزارت او هغه کرسۍ هغه به بیا د هغې د دوزخ د تلو سبب وګرځي هغې به هغې باندې بیا ستومانه وي په هغې باندې به هغې بیا جاړي چې کاش الله قرآن پاک کې د هغې باره کې څه فرمایي چې کم
هغه مجرمان وي هغه به تړل شوی په زنجیرونو کې هغه کرسۍ نه به هغه بیا دغه دپاره به هغه د ذلت او د سزا او هغه به د نورو دپاره هم د نقصان ذریعه ګرځي. نو الحمدلله الله پاک دا مونږ ته مقرره کړې ده چې دا مونږ غنیمت وګڼو، د دې نه پیدا واخلو. هر یو مونږ چې په کوم ځای باندې یو دغه هغه مونږ د محمد رسول الله زندگی پای کې خپل باندې اختیار کو، هغه نور ته وروخیو. محمد رسول الله الله پاک صرف د جماعت والو د پاره، د مدرسې والو د پاره، یا صرف د صدارت یا صرف د وزارت د پاره نه دی را لېږلی. الله پاک د محمد رسول الله بارکې قرآن پاک کې ځای په ځای باندې د هر یو زندگی هی هر چاته ورخی، انسانانو ته ورخی، پیریانو ته ورخی. نو دا دی باندې الحمدلله چې دا مسلمان هم خپل باندې دغه زندگی اختیار کی، دا نور ته ورخی چې دی په کم ځای باندې دی په هغه ځای باندې د محمد رسول الله زندگی اختیار کی. لکه څنګه چې صحابه کرام اجمعین نه چا تپوس کو چې تاسو څومره عبادت کوئ، هغه صحابه کرام اجمعین ورته فرمایي وایي موږ 24 غنټې د الله عبادت کوو. هغه غیر وایي دا خو ډېره ګرانه دي، دا به موږ څنګه کوو؟ وایي دې ته خو موږ نه یو تیارو. هغه صحابه کرام اجمعین ورته فرمایي وایي موږ چې مونځ کوو هغه د محمد رسول الله په طریقه باندې کوو. کور کې چې کومه زندگی د خپل بچو سره د خپل بیبي سره کاغه مونږ خوراک سکاک کوو، خبرې اترې کوو، او د کېږو پاسو بارزو د کور نه ګاونډي سره په کلي کې، په دکان کې، معاشره کې، دا شان په وزارت کې، دا شان په صدارت کې، هر یو ځای باندې مونږ د محمد رسول الله زندگی اختیار کړې ده. مونږ چې څه کوو الله پاک هغه زمونږ دپاره عبادت ګرځوي. نه دا زمونږ د ټولو دپاره اسانه ده. هغه یو مسلمان کدی په جماعت کې دی، کدی په دکان کې دی، د دپاره بل ځای ته تلل هغه چې دی هغه په هغه ځای کې الله پاک رضا کولی شي چې دا یو اجتماعي عبادت او بل کم تعلق ساتي معاشرې سره، هغه هم الله پاک پای کې موږ آزاد نه یو پرېږي چې جماعت ته راشي مونځ کوې. په دغه مانځه کې الله موږ ته ټریننګ راکوي. دغه مانځه کې چې څه موږ په نامه باندې لاس یخی وي الله پاک ته ولاړ یو، خبرې اترې بند، خوراک سکاک بند، دا شان دې مانځه کې الله موږ ته ټریننګ راکوي. څنګه چې په دغه مانځه کې دی الله ته په نامه باندې لاس یخی ولاړ وي، غیر بار چې لاړ شي نو د هغې نه چې کوم علاوه ټیم دی دغه شان هر وخت د الله پاک حکم ته تیار د نبی علیه الصلاۃ والسلام طریقې نه بغیر څه ونه کړي، کنه هغه به ستا دپاره د دنیا کې د خوشحالۍ ذریعه ونه ګرځي او نه په آخرت کې هغه د خوشحالۍ ذریعه وګرځي. او که د محمد رسول الله په طریقه باندې دی وکړلو نو دغه هر څه به ستا دپاره د الله پاک د رضا سبب وګرځي. الله دې موږ له عمل کولو توفیق راکړي. الله جل شانه د موږ د دین دپاره په هر یو میدان کې د اعلی کلمت الله دپاره وساتي. الله جل شانه د موږ د دغه غیرو دپاره د هدایت ذریعه وګرځي. الله دې موږ ته د هغې د نقل کولو نه چې هغې هر څه چې کوي هغې به موږ په دغه شدونه هغې چې زموږ دپاره رالیږلي دي چې موږ د دین نه لرې کړي، الله پاک دې د دغه ذریعه وګرځي چې زموږ دپاره هم د هدایت ذریعه وګرځي او د هغې دپاره هم د هدایت ذریعه وګرځي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك.